د خاون شې مې دومره غټ دی چې زه ورته تاو نشم راوړی، خو په یوه دقیقه کې دومره زر انزال شي چې ډېر ژوند مې ورسره خراب دی. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې مو برتن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه د مخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان وښایي. مننه. یو داسې ملګري یو اشنا پوښتنه کړې وه چې زما ذکر دومره غټ دی چې میرمن مې تاو نشي راوړی او بیا هم په سیکس کې د یوې دقیقې زور هم نه لري. نو دومره زر انزال کېږم چې ښځه مې هم د دې شي اوس تاو لري، خو د دې شي د انزال وخت بیا ډېر کم دی. نو څه وکړم چې د دې شي انزال یعنې وخت یې زیات شي؟ د دې لپاره موږ بار بار هر ځلې په هره ویډیو کې دا تاکید او دا دوی ته ویلي دي چې تاسو یو کار چې کوئ نو هغه سرته رسوئ. که څه هم داسې ملګري دي چې دوی د یوې هفتې لپاره خوراک وکړي یا هغه نسخه استعمال کړي، خو د دوهمې د هفتې لپاره دوی په تمه وي چې راځه زما راکټ به اوس هم جوړ شوی وي او اوس به ډزې پرې کوم. دوی هېڅکله هم داسې سوچ مه کوئ، ځکه که یوه نسخه تاسو تر یوې میاشتې پورې استعمال کړه نو باید یوه میاشتې نور هم استعمال کړي. د دې ګټه داسې ده چې هر هغه سړی چې په دغه مشکل یا په دغه مصیبت اخته وي نو نشي کولی چې په یوه میاشت کې خپل ځان راټینګ کړي او قوي کړي. نو تاسو کولی شئ چې خپل ځان په دې ترتیب باندې قوي کړئ. د یوې میاشتې نسخه کولی شئ تر دوو میاشتو پورې استعمال کړئ. له هغه وروسته کولی شئ بیا تاسو خپل ځان وګورئ او چک کړئ. که غواړئ چې تاسو بیا هم د دغې نسخې څخه بیا هم ګټه نشئ اخیستی نو بیا تاسو کولی شئ بله نسخه وګورئ، د بلې نسخې څخه په اعلی درجه ګټه پورته کړئ. نو تاسو ته ما یوه نسخه راوړې چې ډېر اسانه او ارزانه ده. د دې څخه مخکې هم د انزال په باره کې ما یوه بله ویډیو جوړه کړې وه، خو تاسو اوس کولی شئ د دې څخه هم ګټه واخلئ. د بادامو سره کولی شئ خپله جنسي قوت او جنسي پاور مو دومره زیات کړئ. د بادامو سره دغه دوه شیان نور هم ګټ کړئ. لومړی بادام به لس دانې راواخلئ، له هغه سره به تاسو پنځه دانې چهارمغز هم واخلئ. دا به میده میده کړئ او یو دان یا هم جوسر کې به یې واچوئ. له دې سره به تاسو شوده هم ګټ کړئ. کله مو چې شوده ګټ کړئ نو دې څخه به تاسو جوس جوړ کړئ. د جوس څخه وروسته به تاسو دې ته دوه هګۍ هم ورواچوئ. که څومره تاسو کوشش کوئ چې څومره ښه شی دې سره مکس کوئ، که څومره په قوي یا پاورداره شی له دې سره نور هم ګډوئ نو تاسو ته بیا نور هم ګټه رسوي. کله مو چې دغه سره مکس کړو نو تاسو کولی شئ له هغه وروسته تاسو دغه تر یوې میاشتې پورې په نهارې هر سهار زما له خوا نه دغه تاسو توصیه ده چې هر سهار یې په نهارې وخورئ. کوم شی چې په نهارې وخوړل شي ګټه یې دوه چنده زیاته کېږي. نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د دغسې ویډیوګانو په تمه خو تاسو یاستئ، خو زموږ د دغسې ویډیوګانو څخه تاسې پوره خوند هم اخیستلی شئ او پوره ګټه هم اخیستلی شئ. نو هیله کوم ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ، زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. مننه.